دغه موږ اوس په ویډیو ګورو چې کومه ویډیو ته ایډیټ کول غواړئ دغه به راوالم دا مې پرې وشو بره ټک نشان پر نښه وکړم وشو ها اوس دې کې زه بلرنس راوستل غواړم نو هغه به داسې چالو کړم چې لیر ته به لاړ شم اپیکس ته الحمدلله اپیکس بیسک دې باندې مې کلیک وکړم بیا دې موزیک رایټ سایډ باندې کوم افیکټس دا به اپلای کړم بره به کلیک وکړم اوکې به کړم ها بیا به په دې د زیړ سایډ نه به داسې رونیسم د دې سایډ نه مې رونیسو غټ مې کړو اوږد به یې کړي د ویډیو برابر به یې کړي چې دا وړوکي نو بیا چې په کوم ځای باندې پروت وي نو هغه ځای پورې دا کار سو لکه 2 سکنډه پورې پروت 2 سکنډه پورې یو منټه پورې پروت اوس دا ما ټول ویډیو باندې راوستو اوس په ټوله ویډیو کې دا بلر کار کوي بل سیټینګ ته به لاړ شئ دلته کې دا 5 دی دا به 20 دی کې دا هارډنس ته دې سیوا شوی د اوبرټیک باندې منع وکړي اوس دا بلر چې دی کوم هغه هارډنس ته سیوا شو ډېر اوس په لکه صحیح نه ښکاري واضح هم د مخکې لږ صحیح نو اوس په دې بلر او دې لري په بلر باندې کلیک وکړم ډبل کلیک پې وکړم اوس د لاندې د ګوټ کې دا نښه دې باندې کلیک کړم دا بلرنس چې په کوم ځای راولم هغه ځای ته راکړم هغه ځای پورې به برابر کړم څومره یې که نه حق وجې مې کېښودم اوکې شو اوس ویډیو ته ګورم ویډیو ته اوس ګورم بلر شو نه ښکاري نه ټیکسټ बिजली ना दे ये फॉन्ट كم فونت اخوي كذا ولا مس اخوي خواقولي شن opticity ورم سیوا کولی کومول شي دا لاندې لرنري دا وتی سیوا کم کې نو سیوا opticity کم سیوا شي لکه دې مې راځي ګورم چې 50% کې کنه 50 اوس ټیکس تا ګورم 50% د ښکارین نو دا نوم دی هم دین علاوه بل پکې موږ څه کولی شو انیمیشن دی نو ډقې راډقې به پاپ سره به دغه نه کېږي او سلاید رایټ let's about to slide down
clockwise. ضربة التغيير الطبيعي counter clockwise. بس مختلف قسمه دي بقى. बाणा से होता की होने बाणा से letter by letter the same size Wi-Fi مختلف قسمنا دي بقى. हाँ ده هو text पाने का effect करना overall animation देखिए सर आजी click ده रहा प्रति पे प्लंग प्लंग बकी ना फल से blink नंबर लड़के بس هي رجع ودي بقى ده بقى سكير كنا كخبر ده هذا हाँ no text كده effect شو بس ينون سوي out animation ده بقى بيا alpha electricity हाँ rotate mirror بس text option दूसरा बस क्या हाँ हो से अखवादी हो गई सेंटर मंडल तक अंडरलाइन नाम से बदल दी टेक्स्ट शेड और टेक्स्ट पर कैसे सोरे बंदा कारी وده se este مش هذا صورة كارشو ودي سبيدر هذا كل شيء ग्लोन और अनागंत के बैकग्राउंड का ना बैकग्राउंड का तो बया वीडियो पाने इफेक्ट रोजी तो जो ना का तो प्ले हो दे शे कम का अस्ता वखी تسمع القول شيء بس كذا تسمع القول شيء हाँ नॉर बाकी से टेक्स्ट के लो दे बैकग्राउंड में बस टेक्स्ट के दो से ओके शो टेक्स्ट ओके शो بلارا ما شو टेक्स्ट ما شو نزجورة हाँ जैसे क्या नहीं बोलता कि बरा को तंबू बोलता कि वाला बरा एरो दाई पाने में क्लिक की ऑप्शन बताइए राशि नो 360